الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. د الله رب العزة والجلال شکر او حمد ادا کوم چې دا بهترین پروگرام روان دی، او په دې کې د الله رب العزة والجلال د توحید خبرې کیږي او د ښایسته اخلاقو ویناوی کیږي. په دې وخت زه اختصار سره صرف د ښایسته اخلاقو چې کوم فضایل او پایدې دي اختصار سره به داغي یو څو پایدې بیان کوم. اول فایده او فضیلت د ښایسته اخلاقو اخو دا ده چې ښایسته اخلاق دا د جنت د نوتلو لپاره یو لوی سبب دی، لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: انا زعیم ببیت فی ربض الجنه لمن ترک المراء. وزه د دې زمواریم چې په جنت کې به الله رب العزت والجلال هغه انسان ته کور ورکوي چې څوک د یو بل سره مناظرې او جدل او جګړې دا پرېږدي. و ان کان محقه، اگر که دا په حق باندې بیا هم د چا سره سې بې ځایه مناظرې جدال دانه کې بحثونه، نو الله به دله د جنت په یو غاړه کې کور ورکي. ربض الجنه یعنی هغه ادنه منطقه د جنت چې کوم د جنت دا غاړه ده، او هغه انسان ته به الله رب العزت والجلال د جنت په دې منځ کې وله کور ورکي چې څوک دروغ پرېږدي. و ان کان مازحن، اگر که دا ټو د ټوغو په طور باندې او د مزاحت په طور باندې دروغوي د هغه نه ځان وساتي، نو الله به وله د جنت پرې مابین کې کور ورکي. د دې مرتبه د مخکې نه لږ ښه شوه. و ببیت فی اعلى الجنه لمن حسن خلقه، او الله رب العالمین به هغه انسان ته چې هغه ښایسته اخلاق ولري خپل ښایسته اخلاق ښایسته کی، نو الله به وله په هغه اوچت جنت کې وله کور ورکي. دا روایت ابی امامه کله د امام ابو داود نور ټول نقل کړی، یعنی دا حدیث پرې باندې دلیل دی چې ښایسته اخلاق د جنت د ننوتلو لپاره یو سبب دی. بل روایت د ابو هریره رضی الله تعالی عنه نه دی، هغه فرمایي: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اكثر ما يدخل الناس الجنه، چې کوم یو عمل داسې دی چې راغې په وجه باندې خلک جنت ته ننوځي او ډېر خلک جنت ته داخلي، دا کوم یو عمل دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل: تقوى الله وحسن الخلق، د الله نه یره او خوف او ښایسته اخلاق. وسئل عن اكثر ما يدخل الناس النار فقال الفم والفرج، وی پرمایل هغه عمل چې هغه ډیر خلک دغه په وجه باندې جهنم ته نوځل، یاذ بالله دا کثری هغه ورته پرمایل چې جبا او د انسان شرمګه چې کله دا غلط استعمال کړي یاذ بالله د په وجه باندې به جهنم ته ځي. دویم فضیلت د ښایسته اخلاقو داري چې دا سبب دی د محبت د الله رب العالمین، د دې په وجه باندې الله رب العزت والجلال د خپل بندگانو سره څه کوي؟ مینه او محبت کوي. هغه انسان چې ښایسته اخلاق ولري الله به ورسره محبت وکړي، چې په هغې کې ځینې ښایسته اخلاق هغه سره د مؤمن دپاره صبر کول په مصیبت باندې، د الله د بندگانو سره احسانات کول او د عدل او د انصاف نه کار اخیستل، د ظلم نه ځان ساتل، دا ټول هم په دې کې داخل دي. لکه څنګه چې الله رب العزت والجلال فرمایي: وانفقوا فی سبیل الله ولا تلقوا بأیدیکم الى التهلکة واحسنوا ان الله يحب المحسنین، د الله پاک په لار کې تاسو انفاق وکئ او په خپلو لاسونو باندې خپل ځانونه د هلاکت کندو ته مرسوي، او احسان وکئ د خلکو سره، نیک عمل تم شامل دی، او هغه احسان چې خلک د مخلوق سره کوي هغه تم دا شامل دی، د خلکو سره احسانات وکئ. ان الله يحب المحسنین، ذکر چې الله رب العالمین محبت کوي د نیکانو خلکو سره. بل ځای فرمایي: والله يحب الصابرين، الله د صبر کوونکو سره محبت لري. ان الله يحب المقسطين، الله د خلکو سره محبت کوي چې څوک د عدل نه کار اخلي.
او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای احب عباد الله الى الله احسنهم خلقا. الله ته بهترین او ډیر محبوب ترین مخلوق هغه دی چې هغه په اخلاقو کې غوري. دریم فضیلت د ښه اخلاقو دار چې د دې پوجه باندې به رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل امتی سره خپل امتیانو سره مینه محبت کوي.